کمینوم په نوموړی کې راځي کمینوم په نوموړی کې راځي خلا خیال می پنیمګړی کې راځي کمینوم په نوموړی کې راځي خلا خیال می پنیمګړی کې راځي او کله کله چیړې می زخمونه یار لکه چې می چې په وړی کې راځي کله کله چیړې می زخمونه یار لکه چې می چې په وړی کې راځي اول ناراضی چراسي داسې شم اول ناراضی چراسي داسې شم لکه ساچی په یو مړی کې راځي او سزا ده که جزا ده ستا ده پارا سزا ده که جزا ده ستا ده پارا ده هر څه هم ستا په کړي کې راځي او یو دسترګو تور مو پکې خپل نشو یو دسترګو تور مو پکې خپل نشو بل به څوک د مور راوړي کې راځي مقتدا لیکت بچی ستا وکاس اوس هغه څه نه دی پاتې ستا وکاس اوس هغه څه نه دی پاتې ستا وکاس له ژوند ستړي کې راځي او کله کله چیړې می زخمونه یار لکه ساچې په یو مړی کې راځي کله کله چیړې می زخمونه یار لکه جمعې چې په وړي